د ابوبکر رضی الله تعالی عنه چې کله دا مسلمانان یو کم 40 ته ورسېدل، ابتدایي وختو د اسلام نو چې کله مسلمانان یو کم 40 ته ورسېدل کنه، او په دغه ورځ باندې حمزه رضی الله تعالی عنه مسلمان شو د نبی علیہ السلام ترو. نو ابوبکر رضی الله تعالی فرمایل وی دا الله پاک پیغمبره مونږ خو ډېر شی یو، زما چې د کلمه د توحید په بیت الله کې وامه، زما چې د لا اله الا الله محمد رسول الله دا چغه زه د بیت الله سره وم. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل وی ابوبکر ما ته اجازت نشته، ما ته اجازت د الله د طرف نه ما ته دا اجازت نشته. وی نه د الله پاک پیغمبره زه خو به دا کلمه وامه، زه خو به د توحید اواز د بیت الله شریف سره کومه، نه کلاریدم. نبی علیہ السلام وی چې خامخا نه کلاریږي، زمونږ در سره ملګري یو چې لاړ شو. نبی علیہ السلام د خپل ملګرو سره او د ابوبکر رضی الله تعالی عنہ سره ورغی. نو ابوبکر رضی الله تعالی عنہ د بیت الله شریف په خوا کې ودرید، او دا د اسلام لومبۍ خطبه وخه، لومبۍ خطبه، اوله خطبه په بیت الله کې چې کړې دا چا کړې ده؟ ابوبکر. چا کړې ده؟ ابوبکر رضی الله تعالی عنہ. ابوبکر رضی الله تعالی عنہ د خانه کعبه سره ودرېدو او بیان شروع کو، وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ما خو گواہی کړی دا الله یو دی او محمد صلی الله علیه وسلم د الله رښتینی پیغمبر دی. چې دا خبره کولو د کفارو د طرف نه په گزارونه شروع شو، او دومره ابوبکر رضی الله تعالی عنه او خو کنه چې بیهوش شو، بیهوش شو. خلکو په لاسونو کې اوچت کو کور ته وړو بیهوشۍ حالت کې. د ابوبکر رضی الله تعالی عنه چې کومه قبیله و بنو تیم، هغه خبر شوه چې زمونږ د قبیلې سړی قریش والی دی. نو هغې تورې راواغستې، وی مونږ خو به د ابوبکر بدل اخلو. او په دې والو کې عتبه کافر نه و، دا د ټولو نه پیش و. وی عتبه واوره کو ابوبکر وفات شو مونږ تا ژوندی نه پرېږدو. تورې راواغستې. عربو کې دا نسب پرستی چې ده، قام پرستی دا پکې ډېره ده، دا پکې ډېره زیاته ده. وی زمونږ د قام سړی ابوبکر کو وفات شو مونږ عتبه نه پرېږدو. ناستې ورته ګیر چاپېره د قام خلک ټولو چې داسې دا ماښامې شو که نه، ابوبکر رضی الله تعالی عنه له حاکمان راوستي دي، دوایي ورته کوي، اوبه پې اړئ. ابوبکر رضی الله تعالی عنه سترګې وغړېدې. چې څنګه سترګې وغړېدې که نه، خلک خوشحاله شو، مبارکۍ ورکړې، وي ژوندی دی. نو ابوبکر رضی الله تعالی عنه لومبې تپوس کوي، وي زما جانان څنګه دی، محمد مصطفی څنګه دی، د هغه خبر راکړئ. نو ګیر چاپېره چې ورته کم خلک ناست وو، وي مونږ خو راغلي یو تورې خو ایستلي دي چې مونږ به ستا بدل اخلو، او ته چې په اوښ کې رالې ته بیا د هغې سړي نوم اخلي د چا د وجې نه چې تا وال وخوړل، ته بیا د هغې محمد نوم اخلي صلی الله علیه وسلم. خلک ترې نه روان شو، تورې کېښودې، وی مړه دی په خبره نه پوهېږي، پرېږده وایي سړی دی بیا د هغه نوم اخلي. دی روان شو. د ابوبکر رضی الله تعالی مور راله، د هغې نوم ام الخیر و. هغې ابوبکر رضی الله تعالی له الوا پخه کړه، نرم خوراک یې وله پوخ کو. وی بچیه دا وخوره که نه، سار شو ماښام شو وږې تږې، دا خو بچې وخوره که نه، مور خو مور اگر چې کافره وه په دغه ټایم کې. ای بچې دا خوراک وکړه که نه، وی مورې زما دې په هغې ذات باندې قسم کوم ذات چې زه پیدا کړی، تر هغې پورې به زه په ژبه څه شی کېنهدم چې زه د خپل جانان نه خبر شوی نه یم. زه خو خلکو ووالم بېهوشه کړم، زما د محبوب به څه حالت کړی. وی بچې زه درله د کوم ځای نه خبر واخلم دا خو. وی لاړ شه د عمر خور چې کومه ده که نه، عمر رضی په دغه ټایم کې نه دی مسلمان شوی ده. وی د عمر خور چې کومه ده ام جمیل، د هغې نه پوښتنه وکړه. د عمر رضی الله عنه دا خور مسلمانه شوې وه، تاسو واقع اورېدلې چې بیا عمر رضی الله پسې ورغې وهلو له. نو دا ام جمیل مسلمانه شوې وه، خو پټه مسلمانه وه، خپل اسلام یې نه ښکاره کو. وی لاړه شه د ام جمیل نه تپوس وکړه چې محمد مصطفی څنګه دی صلی الله علیه وسلم. نو دا ابوبکر رضی الله تعالی دا مور لاړه او ام جمیل سره کېناسته. وی زما زوی په بېهوشۍ کې اوس په هوش کې راغی، زه ولې خوراک ورکوم څه نه خوري. وی در هغې پورې به خوراک نه کوم تر څو چې د محمد نه نه یم خبر شوی صلی الله علیه وسلم. ام جمیل ویرېد، هغې خو خپل اسلام پټ ساتلی و که نه. وی کوم محمد، زه خو یې نه پېژنم، ستا کوم زوی ابوبکر، ما ته خو پته نشته دی. هغې ورته وی خبر نه یم، خو ستما بچی چې ستا نوم اخلي چې د ام جمیل نه د نبي علیه السلام تپوس وکئ. نو چې ډېر اصرار یې وکړو، وی ستا بچی چې دومره زخمي دی، زه به د هغه خواله لاړه شم. نو دا د ام الخیر سره ملګرې شوه. نو د ابوبکر رضی الله تعالی کور ته ورله. نو چې په ابوبکر یې څنګه سترګې ولګېدې چې په وینو کې سور پروت دی،
په وینو کې سور پروت دی. نو دا ام جمیل هم مسلمانه وه، عمر هم ابوبکر هم مسلمانه و. نو چې یو بل یې ولید نو یو بل یې وچ پېژند، نو یو بل ته ډېر وجړل، ډېر زیات یې وجړل. نو ابوبکر رضی الله تعالی ته وایي ام جمیل نبی علیه السلام څنګه دی دا راته ووایه. ام جمیل په ژړا شوه، وی نبی علیه الصلاة والسلام په دار ارقم کې دی. په کوم ځای کې دی؟ د ارقم په کور کې دی. خو مور دې ولاړه د خبره درته نشم کولی. وی هېڅ خبره نه ده، مور به زما او ستا د خبرې خیال وساتي، بار به دا خبره نه ښکاره کوي. داسې چې شپه شوه، ابوبکر رضی الله تعالی فرمایي ما چې نبی علیه السلام نه لیدلی زه څه شی نه خورم. په دوو تنو یې لاسونه ور واچول او دار ارقم ته یې ووستو. نو نبی علیه السلام په دار ارقم کې ناست دی. نو چې ابوبکر رضی الله تعالی وکتو نو دواړه یو بل ته غاړې وتلو، یو بل ته غاړې وتل. نبی علیه الصلاة والسلام هم جاړي او ابوبکر رضی الله تعالی هم جاړي، دواړه یو بل ته ډېر زیات وجړل. نو ابوبکر رضی الله تعالی نبی علیه الصلاة والسلام ته وایي د الله پاکه پیغمبره ته ځکه جاړي چې زه دې کافرو ډېر خوږ کړی ما، د دې وجې نه جاړي چې په ما یې ظلم ډېر کړی. وایي د الله پاکه پیغمبره قسم په الله چې ته مې روغ ولیدې زما ټول غمونه ختم، زما ټول تکلیفونه ختم. ما ته مه ګوره چې ابوبکر څومره زخمي دی، بس زه روغ یم خو چې ته مې روغ ولیدې. الله د نبی علیه الصلاة والسلام سره مینه پیدا کوي، وروڼو د نبی علیه السلام سره محبت پیدا کوي. د نبی علیه السلام